اور انې سوال په دې نشي شک یا دا دی یو رور وای چې کې یو سړی قسم وخوري د خپل سر چينې قسم دی زما پښری نو اې دا قسم په قسم شماري لکیږي او کچرته د دې قسم پرونه کې نو په دې به کفاره ای او کنا الجواب وبالله التوفيق د ټول ناول دا خبره ده ول پکار دي چې قسم به یو مسلمان نخوري مگر د لپنوم باندې په لپن باندې داغه په صفات باندې هر شي قسم په مخلوق باندې دي او بغير الله باندې نه د نه جایز دي بلکه دا شرک دی او حدیث کراځي ما ترمذي ما بوداو دروړ دي من حلف بغير الله فقد كفر او اشرك پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي وي چا چې دلنا لوا لا په مخلوق باندې قسم خوړو فقد كفر او اشرك نو يې كفر او شرك وکړو دښمن یو بل حدیث کرا زیمن بخاری را وړه امام مسلم را وړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وای من کان حالفا فلیحلف بالله او لیصمت کسوک څخه خبره کوي قسم خوري او زورتي نوبیدي قسم خوري په الله باندې ویا دی غلش یعنی په غیر الله باندې قسم داینه دیراوه او د شرک په زومره کې ناراضي او غیر لبني قسم دی کې د خبرې ټوري د ناراضي لکه دی انسان پر ژوند باندې قسم خوري یا داغه پر سر باندې یا داغه پر عزت باندې او یا وې چې قسم می دی په مور باندې او په پلار باندې د باچو پر سر قسم خورم او په کعبې دې قسم یو په بابا او په پیر او په muridاو دا ټول په دغه زمره کې د نارآجی نه ول خدای مسله یې دول پکار دي به دا غیره بد بل مسله ده چې کوم قسم په غیر الله او خوڑې شي نو دغه قسم قسم نشمارل کېږي و جدار چې د بغیر الله باندې خوڑلای شي ویلي نبي په دې کې کفاره منځتي د ډېر علماء و وویل دي لکه څو سړي قسمي و خړو چې زمادي په کعبه باندې قسمي چې زړه رټي نه خورم او به اگر رټي و خوړه نو په دې باندې کفاره نشتي ولی بکفاره نشتی جکه چې دا قسم قسم نو خاله مطلب دا چې دا یعنی کفاره پینیشتی بس د آزاد د د خډیر خشوه نه موږ لك سات موږ یو چې غیر الله باندې قسم خوراک د شرک په زمره کې راځي نو د یو د سی کاریو کو چې هغه د شرک په زمره کې راځي حرام و نه راو کاریو کو نو په دې باندې و استوبه لازم ده ته بوبوباسی او په دې خپل کار باندې با په خیماني او دا په خیر ادب ایچ دی کارت بیا نو واپس کې غمه خو کفاره پی نشته کفاره په قسم باندې چې کم قسم د لبن مخړیش هرڅه دا قسم دینو دا خو شریع قسم خوندي دا خو دینه روا او حرام کار کړی دا دا نو دغه بیا کفاره د قیده توبه ویسته الا ترجوک او ال او دکر تبیا نو واپس کيده او د رور چې د قسم خوڑلې نو یی چې ما قسم خوڑلې یی یو کس قسم خوڑلې بخپله سر باندې چې قسم مې دي زه ما په دې سر باندې او د خپل سر قسم د تخرما یا خپل سر د تقسم خرمه او کار یې مطلب چې دا کار به زكوم یي نکوم او کار یې هکو یې ونه کو نو په د باندې کفاره نشتی په د باندې توبه ده چې جده په عظیم گناه کې واقع شو او ولاته واپس کېدل دي والله اعلم